او ټول ناول د خپلو مشرانو چې څوک دلته راغلي وو د هغوی ډېره شکریا ادا کوم چې د ټولو پارټو قایدین چې دي دلته راغلو د استقبال دپاره دا زموږ وی روایت دي د دې ډېر په درنې الفاظو باندې زه د هغوی شکریا ادا کوم ټولو اول دویم دا چې ما خو نامینیشن پیپر فایل کړو او په زموږ په پښتنو کې او دلته ډېر ښه روایات دي او موږ په تبه تسلی او په طریقه باندې خپل نامینیشن پیپر ټول فایل کړو په رمن طریقه سره خو په ما ته یو افسوس ضرور کېږي په ټول ملک کې داسې حالات نه دي لکه څنګه چې دلته دي زه خو ایز چیرمین ما فایل کړو خو چې زموږ نور ورکر سپورټر او کینډیډیټ چې ځي یا د هغوی نه نامینیشن پیپر علي یا د هغوی نه ډاکومنټس علي یا هغه هلته نه پرېږدي نو د دې خبرې زه مذمت کوم ډېر سخت او موږ د پارټۍ له طرفه دا وایو زه ډیمانډ کوم د سپریم کورټ نه چې که لیول پلینګ فیلډ تاسو ورکوئ نو په هغې کې پارټیسپیشن د ټولو ورکرانو لازم دی او که تاسو وایئ چې په پروسس صحیح او الیکشن د فری فیر اینډ ټرانسپیرنټ شي د هغې دپاره لازم ده چې دا پروسس هم په پوره من طریقه باندې شي او کم خواهشمند چې وي او اسپایرنټ چې هغه خپل نامینیشن پیپر فایل کړی شي موږ ته په نامینیشن پیپر په فایل کولو کې ډېر زیات تکلیفونه را روان دي په پنجاب کې هر لیډر سره داسې کړي دي د سپریم کورټ نه مطالبه کوم یو ګنټه کې دنه زمونږ کیس هغه اخلي د سپریم کورټ نه مطالبه کوم چې په دې حلقه کې په دې حق لا ضروري اقداماتو کې یو ضرور سا آرډر منسٹر صاحب کا ما تخکاری چې های کورټ کا په آرډر مطابق باندې به الیکشن کمیشن فیصله کوي دیکھو پاکستان کې 175 پارټۍ دي په کومه طریقه او په کوم قانون او آئین مطابق چې مونږ الیکشن کړی دی داسې هیڅ چا الیکشن نه دی کړی یوې پارټۍ هم داسې الیکشن نه دی په کومه طریقه چې مونږ کړی دی مونږ الیکشن کمیشن ته ویلي دي ما پرون های کورټ کې هم دا ذکر کړی چې مونږ ته صرف یو رول وښایه یو پروویژن وښایه یو سیکشن وښایه چې د کوم قانون مونږ وایلیشن کړی زمونږ د آئین مونږ ته وښایه چې د هغې مونږ وایلیشن کړی دی زمونږ نه بله اغسته د هغې ډېر غټ کنسیکونسز دي د ټولو نه اول دا چې زمونږ څومره کینډیډیټ دي انکلوډینګ چیرمین دا به آزاد تصور کیږي دا مونږ څنګه آزاد تصور کړي چې تا آزاد ورکوې دا خو هارس ټریډینګ طرف ته یو قدم دی چې د یو به یو نشانی د بل نشانی زمونږ ووټر به هم کنفیوز وي زمونږ خلک به هم کنفیوز زمونږ پارټۍ دویم دا د غټه خبره چې کم ریزرو سیټونه دي په پاکستان کې 227 ریزرو سیټونه دي په دې کې 70 ریزرو سیټونه په نیشنل اسمبلی کې دي دا باقي د صوبایي اسمبلو دي په دې 227 کې تاته یو سیټ نه ملاویږي چې زمونږ 227 سیټونه دي زما د امید دی په دې کې 180 190 سیټونه زمونږ دي دا زمونږ سیټونه به چېرته هغې ته تالیږي او موږ له دومره غټه سزا ولې راکوئ تاسو اول وی چې چیرمین ختم کوئ بیا تاسو وی چې پارټۍ باندې دور اقدامات کول شروع کړو تاسو کومه نمونه کیس چې چاته پاتې کړی دی اخري دا د 70 کروڑ د پاکستان د 70% د عوامو د 25 کروڑ کې چې د هغوی کم تناسب دی دا د هغې ترجماني کوي د دې پارټۍ دا نشان دی دا آیډنټیټي زه مطالبه کوم چې دا آیډنټیټي زموږ دا داري په یو صورت وانغلی شي سپریم کورټ پکار دی چې په دې کې اقدامات وکړي خو که چېرې موږ نه دا واغسته های کورټ ته به ځو موږ خپل سټرګل نه پرېږدو های کورټ ته به ځو سټې به غواړو سپریم کورټ ته به راځو دا قانوني طور زموږ حق دی هره ته به تسلي به دا کوو چې موږ قانوني طور کړی دی خو صرف په الیکشن کې دا یو فراډ کمیټ کېږي چې دا ونشي منسٹر صاحب دغه د پښتو تیاره دلته کې په د پی ټی آی بنیاد